سنگر ڈیم تا نو سنگر ڈیم تزو ملما کرام سره دی بشران دی سره زمو سره اوسه یو ډیر مینه ونه سلامونه او احترامات ملګرو د مزید ما دا وخت دا سنگر ابشار تر ورسیدم جپانی اوبر سے نیچے گرتا ہے تو ایسے ابشار گرتے ہیں دا دے دا کوٹیگرام کلا اور دا کوٹیگرام دا سنگر ابشار نم سرو سے نور ملا گھر چلی کو Thank you.